بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استاذ ورور استاذ مرغلي طارق خان سلام كتون كون انا لي پیغام زما از غرشي ما لپاره په میډیا مې وکتل نو زه چې کم یو ناجیز کار وینم یا په زور خبرې وینم نو بیا مې دا میټر کار نه کوي. زه چې پته پسې خامخا زه یو ویډیو کوم. زما دا ویډیو د غرشي ما لپاره ده. یو سوره د مخکې غبونې وتلی وو 9 بجې یا رسېدلي وه 10 بجې. بیا وی چې زه ډېر خطرناک علاقې ته راغلم او خدای دې خیر وي زه به روغ ځم. یارو د بڑوا بچه ته څه تللی چې بیا خلکو ته ورته وایي چې 50% خلک د لګان دي او ښځې په دوله مرد پچا د بڑوا بچیا دا تا د ټول پاکستان کې پیګه ټول چې کم زړی زما سپورټ کې نو هغه بیا دی نو ته بڑوا یې ټول عمر دې کړی دې کړی د ډم بیا شاخې ده ستا څه کار چې زه غول کړی او بکواس کې شاخې بیا مزه کړتا د گزارو صحابي وې منه ته خو ډم سړی وي نه چې ادا به دې کوله چې کم مرګري زما ویډیو ګورو پښتا پښتني چې د دې په چاله کړی بالکل ختم کړ چې دې په زیرو باندې کړي دا سړی زوی دی نه د بنیر خلکو به دې خندا وکړل دا بنیر ولا خو د خبر په توفای او صدق کولې خو خلک دې پښتانه دي نو په دې وزرې سخت څوک شو چې از غرچی ما الله دې تباه او برباد کړ. خدای دې کورو نه غریب راکړ تا دې څه غوړو کړه چې 50% خلک جنکې دو نمبر او 50% جنکې سړی دو نمبر چې کوم زما سپورټ کې غیر لم نه نمبر دا 50% چې کوم زما سپورټ کې وي نو تاسو به بالکل مسلمانان نه چې دا دره له ختم کړي دا ته به پته ولګي دا کوم جر انسان تاسو سره بي او تاسو مې راوستي او تاسو دا مې چا کړی مې دې راوستي په مې باندې خبرې کې ساتي او کې سجان دي علم خان شه پاو دي نظام الدین دي نیا سهار دي دا نو څو صحابيان دي قسم نه دغرم تاسو صحابيان نو مشرمو ته دمي تم سړی ته مې مخ کی تاوی لري کم سړی نه مې سګوت دا زبر دا ټوم نه کوم غل بچیا دا دم بچیا ته دې ګړې دې اوس په پوره پټرام کې به کله نو ګړې دې منه دا بڑوا بچیا ته لا وې دا سوا وسې کنن نه پات په میډیا باندې تا د پښتنو بيزتي وکړه نو خدای شته ګره بچ پاتې شي ستای سیاست سره ته د کمی خوري او د کم زی چې خلکو دې پښتان په 50% پښتان کنجران نو ته خپل کنجري ستا ټول خلک کنجران دې بڑوا بچیا ته به سي وختاره دغه به صحابوت به سي چې کم سړی دې یو پروګرام نه ګوري دغه به سړی ځوینه چې سوب جلال الله شته دې زموږ دې شته شیر په شته دا ساپیا نه دا ساپیا خو نه دي دا کنجر په خپل دې کې دي سي دیو دې دې ته شو کې او دې وو کې دا ورکاپ دې دې ګرګر نظر ساتي او که په پښتنو په سړي بیا مزاب وګیا دې کنځل وکړي خو دې شته جامې مدرو باسم او بربند بده کنده بربند بچیا سپک انسان سپک خبرې کوي ویډیو مخکې شیر کړم ورګور دغه د میټر کا کړو د کنجر از ورچی ما دا ویډیو سو ګورو پښتني او په پښتو خبرې کوي نو یو خورا له کرونا وایرس د ما ذکر کړی خلک د ټوب کې ګړې وړې وې یې سم نشته 15 وخت مونږ الله یې کړو بل دې کنجر دا ویډیو چوکړه زما د ما څو ته پره نو کنجر بچی ته تیز را ګډیر ته چې د بنیر په خلکو بس خبرې کوي سپک ځوی تا په سړی وړي مو ته ځي د ځان لپاره غړنه غړنه کوي الله دې تباہ او برباد کړي میډیا مشر مو چرته خپل ټم ټوک کوه ډرامې کوه د ډرامه ګیر بچیا کنن نه پاتې په پښتنو په دې څو ته خبرو کړو لړګي به کې مونږ بڑوا انسان ټول مرزا دې ټوک کړي اوس بیا دې ټوک کتون کو دا میټر مو دې بالکل خراب دی کرونا وایرس مسله جوړه کړه او بل دې کنجر په دې ویډیو کې ورکړي دماغ خراب کړي تاسو ورو تاریخ خان الله پامه.